د پاکستان پر وړاندې د افغان کرکټ ملي لوبډلې تاریخي بری تېره شپه افغانانو د پلازمینې کابل په ګډون په بېلابېلو ولایتونو کې په اتڼونو او خوښۍ ولمانځه. دلته ننګرهار ولایت کې ګڼ شمېر ځوانان د ښار بېلابېلو برخو ته راوتلي وو او د کرکټ د بری لپاره یې شپه رونه کړه. د دوی له ډلې یو شمېر د خپلې خوشحالۍ احساسات داسې شریک کړل: ناڅاپ اختر راځي، دا اختر د ټولو افغانانو ته مبارکي وایم. ژوندی دې افغانستان، تل دې وي افغانستان. هو د ټولو افغانانو لر او بر ټولو ته مبارکي په داخل کې په خارج کې. الحمدلله ډېر وخت بعد موږ وکولی چې پاکستان مات کړو او ډېر خوشحاله یو. الحمدلله ګوره ټول ځوانان راغلي دلته جشن لمانځي او خوشحاله یو. کرکټ په بریا کې ډېر خوشحاله یو. ټول افغانان ډېر زیات مبارک. افغانستان دا بریا د ټولو افغانانو ته، مظلوم افغانانو ته مبارک وي. دا ډېره ستره بریا ده د افغانانو لپاره، او دا بریا چې دا انشاءالله افغانستان مخکې ته بوتللی شي. د غراس کابل کې د کرکټ بورډ مخته تېره شپه یو شمېر ځوانان او ماشومان راټول شوي وو او د پاکستان پر وړاندې د کرکټ د تاریخي بری په خوشحالۍ کې د ژوندۍ دې وي افغانستان شعارونه ورکول. نن د دې افغانستان د بریا ټول افغان ملت ته مبارکي وایم، او انشاءالله کوشش کوو چې زموږ خپل وطن همدغسې نور ځوانان زمونږ د خپل عقل وطن ته وزېږي. نن ډېر خوشحاله یم او چې موږ د افغانستان د پاکستان نه لوبه وګټله. یعنی دومره ځوانان راغلي دي، ټول په خوشحالۍ په افتخار باندې. ټولو ته د دې بریا مبارکي وایم، او تل دې وي زنده آباد افغانستان. د افغانستان د بریا په اړه باندې موږ ډېر زیات خوشحاله یو وروره، او ټول افغانان خوشحاله. ټول افغانانو ته د زړه د کومې نه مبارکي وایو، او خدای دې وکړي چې همیشه خپل افغانستان ته بریاوې راوړي. د کرکټ په 2023 نړیوال جام کې دا د افغانستان دویم تاریخي بری و چې په دې سره یې په ملي او نړیواله کچه د کرکټ پوهان حیران کړي او د افغانستان پر کرکټ ملي لوبډله تبصرې کوي. زنده‌باد! زنده‌باد! زنده‌باد!